اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو اوریدونکو ته د زړه د تله سلامونه وایم خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحال وي او ټول پښتونخوا وطن ته ښه وخت او ښه نظام او ښه ژوند وغواړو ملګرو نن خصوصي د حالاتو په حواله سره د پی ټی ایم دا تګلاره په حقلا او سره دلته په پاکستان کې جوړ شوی نوی چې کوم د آئین خبره کیږي او بیا په وانه چې د پی ټی ایم چې کومه جلسه ده په دې باندې به خبره کوو ملګرو اول په حالاتو کې مو خبره وکړو د ډېر وخت نه موږ دلته په دې خبره باندې خبره کوله چې بیا په دې خاوره باندې د جنگ د شروع کولو هڅه کیږي او بیا دا خبره چې کله هارون بلور شهید شو د هغې په فاتحانه پس هم ما ډېر په واضح الفاظ ویلو چې دلته بیا ریګروپینګ هم او هر شی شروع دي او دا به یو نوی جنگ راوي د خبره دا دوی د پخوا په شان بیا د وزیرستان نه د هغې جنگ تقریبا یو سټارټ کړی دی خو هلته پښتون ژغورنې غورځنګ هم یو سیاسي مزاحمت ورسره شروع کړی دی زه صرف په دې یو میاشت کې شوې پیښو لږ هغه ریکارډز درته ریمایند کوم بیا به لږ د دې جنگ په نوعیت باندې ملګري پوه شي په دې کې اول پیښه په لداخ ساوت وزیرستان کې وشوه چې په هغه کې ناخوښه پیښه نه پس آرمی راغله او عام خلک یې ونیوه او وایې واهه بیا د پی ټی ایم ملګري پسې راغلل هغو احتجاج درنه شروع کړه لارې یې بند کړې ورته ده که د کلی نو په هغې کې دوی هغه کسان راخلاص کړل بې ګناه خلک وه بیا دنه څو ورځې پس په نارت وزیرستان خیسور علاقه کې پیښې نه پس عام اولس ونیوه شو هغې وهل شروع کړل هلته د پی ټی ایم ملګري راغله او درنه یې شروع کړله او بیا چې کله ښه سیاسي پرشر جوړ شو هغې نه پس چېرته هغه کسان راخلاصولو یو عمل شروع شو په دې نه پس بیا په ساوت وزیرستان شکتوی علاقه کې ناخوښه پیښه تقریبا په هغې نه پس ډېر سخت حالات جوړ شول او د عامو خلکو وهل ټکل او زلزلول د کار شروع شو بیا هم په هغې ورځو کې پی ټی ایم په ټانګ په میرلی په سراروغه په کراچۍ او چې در احتجاجونه وکړل او شکتوی نه واخله د ورځمخ چې کوم لار ده په دې کې در نه کېږم دې نه پس په څو ورځې پس بیا په نارت وزیرستان محمد خیل کې پیښه وشوله چې هغه عام خلک دوی وهل ټکل بیا یو سیاسي پرشر هلته تحریک زما مقصد دلته دا تحریک هغه یو غم پیښ کول نه دي چې تحریک کردار څومره ده که زما مقصد دلته د حالاتو یو تسلسل دی که تاسو وګورئ په باجوړ کې پوره د دې دپاره فضا جوړه کړې شوې ده دومره خلک هلته د حالاتو نه یې ځورولی ټکولی دی چې په یو مړي باندې هم هلته سیاسي اواز پورته کولو ته دوی څوک نه پرېږدي په مومندو کې هم دغه حالات دي او چې راځې په خیبر کې خو اوس هم لا درنه ناسته ده په اورکزی کې هم داسې اطلاعات راځي او په نورو علاقو کې هم دلته د امن او امان صورتحال ټیک نه دی دوی د پخوا په شان داسې د وزیرستان نه هغه یو سټارټ چې کوم یا کړی و ښکاري داسې چې دوی بیا هم دلته داسې یو سټارټ کړی دی خو هلته پی ټی ایم ډېر مضبوط مزاحمت کې سیاسي ده سره پوره طریقه سره هره پیښه باندې دوی ته هم دومره یعنی زور ورکړي دومره ورته دوی یعنی پرېشر پرې جوړ کړي په دوی باندې چې هغه کار د عامو خلکو عامو ولسونو تنګول چې دوی کلی پرېږدي وطن پرېږدي دا دوی کوي دغسې په دې سخت سیکیورټي کرایسس کې هم په دې سخت حالاتو کې دننه هم په محمد خیل کې په شوه کې چې کوم ایف ډبلیو او یا ماری پیټرولیم ګیس چې کوم د ګیس کولډ کاپر لوټل جوړوي هغه یو سیکنډ هم دوی کموي نه هغه چې هم لګیا دي یا نور چې کوم مسایل لوټل کیږي په دې حالاتو کې
چې مونږ کاره وینو چې د نوی جنګ یو په دا خاوره باندې راتپل کولو هسې شروع دي او باید مونږ د خپل کامی تحریک سره ودرېږو. زما زر شکلونه کوی ما به په هر ځای در ولی خو دا ولس د دیږي ولس هر ځوان زمونږ هر خور هر ورور هر سپینګیری هر ماشوم د دغې خاورې د دغې خاورې بچیان همدا چې سره متحد شو همدا چې سره په اتفاق و دا هر ځای کې دا د تحریک شکل هم دی او دا د مزاحمت لار هم ده. یو ځای کې چې کله د تحریک هلته منظم لږ تنظیم نه وي هلته خلک نه وي هلته یعنی زمونږ څه منظم کسان نه وي نو هلته که ډېر د پی ټی ایم خمخنګي وي ملګري وي ملاتړي وي نو هغه ټول هم هلته بیا هغه کاره د مزاحمت کاره د خپلې خاورې د حق خبره د خپلې خاورې د سولې خبره د سولې هسې هغه بیا ممکن نه وي. نو په دې حالات کې د تحریک سره ودرېدل د هر چا د خپل کامی کار سره ودرېدل دي. نو او دغې کامی کار دپاره د دغې کام او وطن چې کوم حالات دي په دې عقله باندې چې کوم د بدامنې چې اوس زمونږ خبرې پکې وړې ښکاري چې دغه څه وایي آیا رښتیا به دی وي او په راتلونکي په وخت کې به دغه بیا ظاهره شي چې دا ډېر سخت حالات روان دي هغې تیاری که مونږ اوس نه وکړله په وخت مو نه وکړله دا به مونږ ته ډېر نقصان راکړي. که په وخت مونږ تیاری وکړه په وخت مو لږ سیاسي مزاحمت وکړه په سولهییزه طریقه سره مو د خپلې خاورې د خپل وطن په یو ټولي په یو بوټي سره په یو اتفاق سره خبره وکړله سیاسي پرېشر مو ډیول کړه بیا به دلته دغه ګیمونه د جنګونه چلول دوی ته مشکل وي او هغه شان بیا نه وکړي چې کومه دوی په زړه کې ده یا دوی څومره ظلم جبر کولی شي او مونږ که بیخي ختم نه کړو کم سه کم دومره به وشي چې نقصان به کم وشي زیات به نه کېږي. ټیک خو چې څومره وس دی هغه چې وکړو بل ملګرو که ګورو د پی ټی ایم په آئین باندې لږ څه خبرې او یو بیس روان دی یو ځل په دې باندې ځاننه پوه کړو چې پی ټی ایم څه دی د پی ټی ایم څه دی او د پی ټی ایم سخت څه دی د پی ټی ایم څنګه جوړ شو پی ټی ایم چا جوړ کړو. ملګرو د مدیر هسې د پښتونخوا وطن په لر او بر وطن کې جنګونه وي په دې جنګونو کې عام ولسونه ډېر زیات ذلیل شول خوار شول ډېر زیاته بربادۍ او تباهۍ سره مخامخ شول او دا کار روان و دا یا جاری و. په دې کې پی ټی ایم پښتون ژغورنې غورځنګ چې کله د ډی خان نه مونږ څو ملګرو دا خبرې شروع کړلې او مونږ شار په شار روان شولو په اسلام آباد شمو د یو ناستې د یو پرلت هڅه وکړله نو ټول کام راغی شرکت یې وکړ په دې کې د دوو مسلو د پښتون کام یوازې دا مسلې هم نه ورسره نورې ډېرې مسایل چې د دیګي جنګ له کبله عام ولسونو ته پېښې شوې دي په هغې باندې ټول کېناستل او ټولو خبره هم وکړه او کومک یې هم وکړ یو کامي اتحاد اتفاق یې جوړ کړو دلې کریډټ مونږ کام ته ورکړو خپله خاوره خپل خلکو ته ورکړو. ملګرو د پی ټی ایم دلته د درنې نه پاس تر پرلت نه پاس تر کوئټه او تر پېښور پرن جلسې وشوې او دغه جلسې د عام ولسونه د مختلفو سیاسي ګوندونو ورکر چې کومې ممبر وي عام پښتانه دا ټول سره په اتفاق په دې کې شرکت هم کولو او په دې کې خپله د خپل وطن خبره هم اورېدله هم یې درانوله هم یې دغه کار د خپل وطن د خپل خاورې دپاره کوه. 2018 کې تر پېښور پره جلسې وشوې بیا هغه نه پس چې الیکشن راغلل په الیکشن کې د سیاسي ګوندونو خدشات جوړ شول هغو دا خدشا لرله چې تاسو دا تحریک نه بلکې د پارټۍ جوړوئ د دې خدشات د وجې دوی محتاط شول او ډېر محتاط شول او خو څه پارټۍ بیا هم داسې پاتې شو چې هلته دا بیا هم ښه په پراخه سینه باندې د تحریک سره خپل ورکر او خپل شمولیت دغه شیان کول ډېر کول او څه خو دغه یو بیس شروع شو چې د پی ټی ایم چې کوم
سیستم دی آیا دا یو پارلماني پارټي ده که دا یو تحریک دی په دې باندې ډېر اوږد بحث وشو هر چېرته وشه په هر کور هر کلي کې وشه پی ټی ایم یو تحریک دی دا دلته میش چې څومره هم پارټي دي یا د پارټي ممبر دي یا د دغې ممبرانو داسې خلک چې هغه یو پارټي کې هم نه دي یا د کومې پیشې سره تعلق لري دا ټول سره را یو ځای په یو ځای جمع شول او دغه د خپل وطن د خپل خاورې خبره کوي په یو داسې طریقه چې هغه د خاورې ته فایده وکړي چې کله هم دا سوال پورته شو چې پی ټی ایم څه دی یعنې دغه د دې تګلاره څه ده دغه مخته څنګه ځي ظاهره خبره ده د پی ټی ایم د تګلارې یا په الفانورو لفظونو کې چې آیین ورته ویل شي اصول هر چا دغه خبره کوله چې څه اصول پکار دي داسې نه وایي چې زه په دې اصولو نه پوهېدم چې نه دي پکار زه بالکل په دې باندې باوري وم چې هو اصول پکار دي دا جدید دور دی په دې کې ماډرن سټیټس کې دننه چې ته د اصولو مطابق یو اتحاد نه ولرې تر هغې پورې یعنې د هغې نه بغیر ته نشې کولی.